السلام علیکم. مونږه د سیل ډیویژن ټاپک شروع کړی او په سیل ډیویژن کې مونږه دوه ټایپس ویلیو، مایټوسیس او میوسیس. نو مایټوسیس مونږه کمپلیټ کړی دی او نن به انشاءالله میوسیس خو په ډیټیل سره کمپلیټ کوو. نو لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګوره. میوسیس د سیل ډیویژن یو ټایپ دی، یعنی په میوسیس کې هم مونږ سره سیل ډیوایډ کیږي او دا داسې پروسیس دی، داسې یو عمل دی چې په دې کې د یو سیل نه یو سیل ډیوایډ شي، تقسیم شي او څلور سیلز جوړ کړي. ټیک ده؟ میوسیس داسې یو پروسیس دی، داسې یو عمل دی چې پای کې د پیرنټ سیل نه پیرنټ سیل هغه ډیوایډ شي او څلور ډاټر سیلز جوړ کړي. نو دې پروسیس ته دې عمل ته میوسیس وایي. د دې نه علاوه بل پوینټ پکې څه دی؟ اکرز ان ریپروډکټیو سیلز. دا چې کوم میوسیس دی نو دا په ریپروډکټیو سیلز کې کیږي. مایټوسیس مونږ ویلو چې هغه په نان ریپروډکټیو سیلز یا په سومیټک سیلز کې کیږي، او چې کوم دا میوسیس دی نو دا په ریپروډکټیو سیلز کې کیږي. دغه ریپروډکټیو سیلز ته جرم سیلز هم وایي. جرم سیلز، دغه جرم سیلز یا دغه ریپروډکټیو سیلز کې چې کله میوسیس وشي نو په ریزلټ کې موږ سره سپرم جوړیږي او ایگ جوړیږي. سپرم جوړیږي او ایگ جوړیږي. ٹھیک ده؟ دی سپرم یا دی ایگ ته دې ته سیکس سیلز وایي یا ورته گیمیټس وایي. سیکس سیلز ورته هم وایي او گیمیټس ورته هم وایي. دا سپرم میل گیمیټ دی، یعنی دا په نارینه کې جوړیږي، او دا ایگ چې کوم دی دا فیمیل گیمیټ دی، دا په ښځه کې جوړیږي. بل پوینټ پکې دی ریډکشن ډیویژن. دا میوسیس دا ریډکشن ډیویژن دی. څه مطلب ریډکشن ډیویژن؟ یعنی په دې کې کروموسومز هغه هاف شي، نیم شي. یعنی په پیرنټ سیل کې چې څومره کروموسومي نو چې کوم ډاټر سیلز جوړ شي په هر یو سیل کې د هغې کروموسوم تعداد هغه هاف شي، نیم شي د پیرنټ سیل نه. بل چې کوم دا سپرم او ایگ دی چې کله دا را یوځای شي دا میلاو شي نو دې دواړه زایګوټ جوړ کړي. دې پروسیس ته دې عمل ته فرټیلایزیشن وایي. دغه زایګوټ بیا په دې کې مایټوسیس کیږي، ډیویژن کیږي، نور ډیویژن کیږي او اخره کې فیټس جوړ شي. فیټس د مور په خېټه کې چې کوم ماشوم یې آی ته فیټس وایي. نو د زایګوټ نه د یو سیل دی دا زایګوټ چې د ایگ او د سپرم د رایوځای کېدو نه جوړ شوی دی دا زایګوټ. په دې کې بیا مزید مایټوسیس کیږي، ډیویژن کیږي او د دې ماشوم آرګنز یعنی لاس جوړ شي، خپې جوړ شي، زړه جوړ شي، سترګې د وجود هر حصه جوړ شي او هغه ماشوم چې کوم دی ایته بیا فیټس وایي. ټیک شو؟ هغه بیا پیدا شي او هغه بیا نور چې کوم دی په هغه کې سیل ډیویژن کیږي، یو انسان ته نه جوړ شي. بل ورپسې پوینټ دی ټو کنزیکیوټیو ډیویژن. یعنی دا میوسیس دا په دوو ډیویژنز کې کمپلیټ کیږي. یعنی یو ډیویژن وشي آی پسې ډایرکټ بل یو ډیویژن وشي، دې ته کنزیکیوټیو ډیویژن. یعنی اول میوسیس 1 وشي او بیا ورپسې میوسیس 2. اول د میوسیس 1 دا ډیویژن مکمل شي، بیا ورپسې میوسیس 2 دا ډیویژن کمپلیټ شي. نو ځکه دې ته وایي ټو کنزیکیوټیو ډیویژنز. ټیک ده؟ میوسیس 1 چې کله سٹارټ کیږي نو د دې نه مخکې دا جرم سیل دا چې کوم حالت کې آی ته انټرپیز وایي. انټرپیز په دې پیز کې، په دې انټرپیز کې دغه جرم سیل ځان د تقسیم دپاره د ډیویژن دپاره تیار کی. په دې کې د ډي ان اے ریپلیکیشن وشي، د کروموسومز ډوپلیکیشن وشي چې څنګه موږ په مایټوسیس کې ویلي. ټیک ده؟ نو دې پیز ته دې حالت ته انټرپیز وایي. د دې انټرپیز نه بعد چې دا سیل د ډیویژن دپاره ریډي شي نو میوسیس 1 سٹارټ شي، شروع شي او پای کې لومبنی پیز دی پروپیز 1. لومبنی مرحله پروپیز 1 دی. په پروپیز 1 کې څه شي؟ کروموسومز چې کومي هغه ویزیبل شي، کروموسوم ښکاره شي. ځکه د کروموسومز چې کوم دی هغه کایلینګ هغه ټایټ شي، هغه ډیر جوخ کایلینګ وشي نو د تھریډ لایک سټرکچر نه، د تارونو په شکل کې نه، د هغې نه داسې کروموسومز جوړ شي او دا ویزیبل شي، بیا په مایکروسکوپ باندې ښکاري. ټیک ده؟ هومولوګس کروموسومز پیرینګ. په پروپیز 1 کې د هومولوګس کروموسوم پیرینګ وشي. یعنی چې کوم یو شانتي کروموسومز دي چې کای کې یو شان جینز پراته دي، آی کې هغه یو کروموسوم د مور نه راغلی او یو کروموسوم د پلار نه، نو د هغې دواړو کروموسومو پیرینګ وشي، هغه جوړه شي. دې ته هومولوګس کروموسومز پیرینګ وایي. ټیک ده؟ دا کروموسوم ګډ وډ پراته وي په سیل کې، دا یو بل ته نږدې راشي او د دې پیرینګ وشي، جوړه یې جوړ شي. دې نه بعد بیا کراسینګ اوور وشي.
د هومولوګس کروموسومز د دې دا چې کوم کروماټیډز دي دی جینز یا جینیټک میټیریل ایکسچینج کی دلته نه جینز د کروموسوم ته راشي او د دې کروموسوم نه جینز د کروموسوم ته راشي دې پروسس ته دې عمل ته کراسینګ اوور وای کراسینګ اوور او دا یو امپورټنٹ سټپ دی د دې د وجې اټ کازز ویریشنز د دې په نتیجه کې دا ویریشنز راځي ځکه بیا چې کوم اولاد دي هغه د پیرنټس نه یا د سیبلینګز نه د رونو خویندو نه بدلي دا د کراسینګ اوور د وجې ځکه په دې جینز کې په دې کروموسوم کې د جینیټک میټیریل ایکسچینج وشي صحیح ده نو ویریشن راشي تغیر راشي فرق راشي بیا ورپسې میټاپیز 1 د دې مرحله شروع شي په میټاپیز 1 کې څه کېږي کروموسومز الاینمنټ یعنی دلته چې کوم هغه هومولوګس کروموسومز چې کوم کراسینګ اوورینګ وکړو هغوی بیا د سیل په دې منځ کې ځان ارینج کړي داسې ترتیب شي په لاین کې شي دې ته کروموسومز الاینمنټ وایي ټیک ده نو دا په دې میټاپیز 1 کې کېږي بیا ورپسې اناپیز 1 شروع شي په اناپیز 1 کې څه کېږي سیپریشن اف پیئرډ کروموسومز چې کوم هغه د کروموسومو جوړې شوي دي او په کوم کې کراسینګ اوور شوی دی هغه سیپریټ شي جدا شي د دې سپنډل فایبرز په ذریعه دا سپنډل فایبر دا کروموسوم ځان ته راخکي داسې دې طرف ته دې پول ته او دې پول ته نو دا کروموسومز د دې دا جوړې د یو بل نه جدا شي موو ټو اپوزیټ پولز او د سیل چې کوم اپوزیټ پولز دي دې پول ته او دې پول ته دا موو شي دې طرف ته لاړ شي بیا ورپسې چې کوم سټیج د ټیلوپیز 1 ټیلوپیز 1 کې څه وشي چې کوم کروموسومز هغه د یو بل نه جدا شو او دې پول ته او دې پول ته رالل نو د دې نه ګیر چاپیره نیوکلیر ممبرین تاویدل شروع شي د دې نه ګیر چاپیره نیوکلیر ممبرین جوړ شي ټیک ده نو دلته هم نیوکلیر ممبرین جوړ شي داسې او د دې کروموسوم هم نیوکلیر ممبرین چاپیره شي یو پرده تینا ګیر چاپیره شي د نیوکلیس هغه نو دې مرحلې ته ټیلوپیز وای نو دې مرحلې ته ټیلوپیز 1 وای بیا په دې ټیلوپیز 1 کې څه شي دلته چې کوم دا د سیلز نه چې د کروموسومو نه دا نیوکلیر ممبرین چاپیره شو بیا دا سایټوپلازم دې طرف ته راتلل شروع شي او د دلته نه دې طرف ته یو بل سره ملاو شي او دا دوه سیلز ډیوایډ او دا سیل دو سیلز ته تقسیم کی دوه سیلز جوړ کی دې پروسس ته وی سایټوکاینیسس د دې نه مخکې چې کوم دا مرحلې وشي پروپیز 1 میټاپیز 1 اناپیز 1 او ټیلوپیز 1 په دې کې کیریوکاینیسس وشو کیریوکاینیسس مطلب د نیوکلیس ډیویژن مکمل شو تر دې ځای پورې ټیک ده د دې نه بعد بیا څه وشي سایټوکاینیسس یعنی د سایټوپلازم ډیویژن وشي ټیک ده نو په ریزلټ کې په نتیجه کې دوه ډاټر سیلز جوړ شي او په دې باندې میاسیس 1 مکمل شي دوه ډاټر سیلز جوړ شول او میاسیس 1 مکمل شو دې پسې میاسیس 2 ډایرکټ شروع شي او دا میاسیس 2 چې کوم دی دا جسٹ لایک مایټوسس دی د مایټوسس په شان دی څنګه چې موږ د نمخ کې د مایټوسس هغه پروسس وي هم هغه شان د میاسیس 2 دا پروسس دا عمل دی په دې کې دا میاسیس 1 کې چې کوم هغه دوه سیلز جوړ شوي دي د هغې نه په پروپیز 2 کې دلته دا چې کوم دی پروپیز 2 دی دا پروپیز 1 وکنه دا پروپیز 2 دی په دې پروپیز 2 کې نیوکلیر ممبرین هغه ډیسپیر شي غایب شي سپنډل فایبرز فارمیشن شروع شي ټیک ده دې پسې چې کوم مرحله ده هغه د میټاپیز 2 دا میټاپیز 2 دی په میټاپیز 2 کې څه شي چې کوم کروموسومز دي هغه په مینس کې ځان ترتیب کې کروموسومز الاینمنټ وشي او هغه سنټرومیر سره سپنډل فایبرز هغه اټیچ شي هغه سره راملاو شي ټیک ده نو دې مرحلې ته دیته میټاپیز 2 وای میټاپیز 2 دا شان په دې سیل کې هم دا شان دي چې دلته ما دا ډیش کړل مطلب دا چې په دې سیل کې هم دا پروسس دا عمل شو د دې نه بعد اناپیز 2 شروع شي په اناپیز 2 کې څه شي دا سپنډل فایبرز دا راسه راخکلی شي او په سنټرومیر باندې دا کروموسوم دا نیم کی ټیک ده نو نیم چې کوم دی کروموسوم دا دې طرف ته راغی نیم دې طرف ته دا شان دا کروموسوم په منځ نیم شي نیم دې خوا راغی نیم دې خوا راغی ټیک ده نو دې پروسس ته دې عمل ته اناپیز 2 وای اناپیز 2 دا شان په دې سیلز کې دې پسې چې کوم دی دا شان همداسې پروسس دا عمل شي بیا ټیلوپیز 2 شروع شي په ټیلوپیز 2 کې څه شي چې کوم پولز ته دی اپوزیټ پولز ته هغه کروموسومز راغلي دي د هغې نه نیوکلیر ممبرین چاپیره شي هغه پرده چاپیره شي دلته هم او دلته هم نو دې پروسس ته دې مرحلې ته دې ته ټیلوپیز 2 وای ټیلوپیز 2 نه بعد څه شي سایټوکاینیسس وشي
دا سایټوپلازم دلته داسې ډیوایډ شي، تقسیم شي او د دې نه 2 سیلز جوړ شي او دلته کې چې کوم سیل و د هغې نه هم 2 سیلز جوړ شي، 2 ډاټر سیلز، نو ټوټل 4 ډاټر سیلز جوړ شي او چې کوم میاسیس هغه پروسس دی هغه مکمل شي. نو که تاسو وګورئ دلته میاسیس سټارټ شوی یو پیرنټ سیلو، دلته کروموسوم کو ګوري د دې ډایګرام مطابق 4 کروموسومز دي او دلته چې دا میاسیس ټول پروسس مکمل شو او د دې یو سیل نه 4 ډاټر سیلز د دې پیرنټ سیل نه چې 4 ډاټر سیلز جوړ شول په هغې کې د کروموسوم تعداد ته وګوره، دلته هم 2 دی، دلته هم 2 دی، دلته هم 2 دی، دلته هم 2 دی. کروموسومز پکې هاف شو، نیم شو، په پیرنټ سیل کې 4 و دلته 2 پاتې شو او د یو سیل نه 4 ډاټر سیلز د یو پیرنټ سیل نه 4 ډاټر سیلز جوړ شول. د دې نه علاوه دا په جرم سیل کې وشو او دې پروسس ته دې عمل ته میاسیس وایي. نو دا زموږ نننی ټاپک د میاسیس په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په میاسیس باندې به 100% پوه شوي. که ویډیو دې خوښه شوي لایک یې کا، کامنټ پې وکړه او خپل ملګرو سره خامخا شیر کړه. او که ته زموږ په چینل باندې نه وي او تر اوسه پورې تا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کا او خوا کې د غنټې هغه نشان هم دباو کا، ځکه چې کله هم نوې لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د لوی الله په امان.